چې مشهور شوی دا چې د ګلفانې یو وړوکی هم شوی دی. آیا د ګلفانې واده کله شوی چې دا زوی او شو؟ په دې خبر د تصدیق د پاره تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ. سوشل میډیا باندې خاص کر د فیسبوک په پلیټ فارم باندې او په یوټیوب باندې باندې ویډیوز هم جوړې شوې چې ګلپانې مبارک شاه ستا زوی شپه دی. اول خو خبره دا ده زمونږ د پښتنو دا خبره ده چې څنګه څنګه عبادت چې دی دا بل ځای ته رسول زمونږ عادت جوړ شوی دی. ګلپانې چې هغه لا د واده په جوړښت کې هم نه ده ورغلې او نه د هغې د واده لا اوسه پورې څه پروګرام شته او دی ورپسې زوی هم وتړو. هغه خبره شوه وي پلار را پیدا نه دی او زوی په کوټو ګرځي. نو ګلپانې چې دا د هغې نه واده شوی دی او نه هغې زوی شوی دی، بلکې دا چا یو پروپاګاندا مشهوره کړې ده او داسې قسمه خبره دا خو مونږ ته په کولو باندې ډیره وړه خبره ښکاري. خدا ډیر غټ الزام دی او ډیره غټه خبره ده چې یو ناواده کړي جنې باندې دا الزام لګي چې ستا زوی شوی دی. څه قسمه خبرو د خورولو نه ځان وساتئ او داسې هیڅ کار نه دی شوی، بلکې دا دروغ مشهور شوی دی. بس ویډیو نن صرف دې باره کې وا. کو په چینل نوې سبسکرایب ضرور کړئ. دا الله فامان.